السلام علیکم مینوالو څنګه تاسو پته دا چې په موجوده دور کې د پښتنو په سیمه سره روان دي د پښتنو په خلکو سره روان دي په پښتنو سره روان دي زموږ دود دستور کم پا روان دي زموږ په کلچر باندې کومې بدې اغېزې کېږي په داسې حال کې ضروري ده چې پښتانه راجم شي ځوانان راجم شي او یو ښه لاره وټاکي چې د هغې د لارې زموږ مسلې زموږ دود دستور زموږ کلچر هغه ټولې دنیا ته مخې ته راشي په داسې کې د پښتون آنلاین راتګ د هغې جوړښت دا ډېر د قدر دی په کار ده چې موږ د پښتون آنلاین ملګرتیا وکړو او دا مخ په وړاندې بوځو ډېر ډېره مننه